حيث خصوات کی دلو قبل میں کلچے مسلمان بچوں کی دلو تال و ترہ بھی والا جذبہ بھی ورکولا پاکستان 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 چاچے لاس پات لان دینا یا خواباز یا کوہر رکھ لے رکھ لے رکھ لے پاکستان پاکستان خبر دادا چچٹ نوار مکوا بارے کین غلط الفاظ نہیں استعمال ہو عزت کو میدان بنے مقابلہ دا میدان بنے انشاءاللہ 8 فروری نا اخپل سپنگری مران قران نور سنان ماد پارنا ستو کیم نتلوان والا فرونا ہوشو ایمان نخر سوام لطاو دی ما دی ایمان خبر ادا ایما دی خزه ایما دی ست لیری دلی خما سر نده چیز کره وقدر ملو سچی کلا پیل سری اللہ دی تخصو پر برکت چھوڑ کرم ما ڈی سی کمیشنر ڈی آئی جی آئی جی نوری چنی ما تور سر بزتی و نکو ما پکور ایما دی پکوار جو سی دن کی پکور بنا نا وگے اول با تفوس دے جنینا سی خطی نظام سے رہے کوئی بات نہیں وہ ہر سماف کرو وہ پاکستان مال چے چاہ خوڑا لے دے پاکستان کونڈے رنڈے یتیمان مال چاہ خوڑا لے چوک چے ماں پشیا اس سنی دیو بندی کے تقسیم آئی چوک چے ماں ایمان خلی اے ماں پاک رب قسم چے آواز علی شوندر تمیلاو شی سر کو کلا کم خطاب ہو قبلہ بکوم انشاءاللہ بیس اللہ نارے تکبیر رکزان کے جذبار اولو ما ارزی نت بول ڈلکڑی گی آوشتے ڈول دی کے خور انشاءاللہ نارے تکبیر سربو چھے چوک غلے پاتی شو لگیو بل لگو رو چھے منز کی چوک رغلے اس برا چھوٹ کے مخبیم پٹکلے ہی چھے چھوک مہونے پیشے نارے تکبیر زین تاسو خطیم نن زه ډېر خوشحاله یم چې کومې خټې کښې مې مور پلار سپینګیري دي زه لږه خپلې خټې ته راغلم ما به سوچ کوو چې الله والله به تارې زه دا خو کهي کړم انشاءالله هر څه قربان بلا الله پاکستان او په کواټ باندې الحمدلله نارې تکبیر نه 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 دې لږه خاموشي ده ما خوندو
ان شاء الله ارس بدلی گی چتو گواس و گور سر گرزی اے مجبوری گرزی اے غمور اے غخور اے غزوا اپ ٹول پتری کے انصاف نشانی رو ڈپے ہوئی ان شاء الله نعرہ تکبیر پاکستان او دی مران او خران او دی سپنگیرو دی جمعتون او دی مدرسو دی امام بارگاہون او دی خانکاہون او دی کوہات او دی پاکستان شرم و عزت فیصلے بو پاکستان کئی ورورا امریکہ کئی انشاءاللہ امریکہ بلا کئی انشاءاللہ امریکہ بلا کئی انشاءاللہ امریکہ کا جو یار ہے یا غلیو تنیائی مادری کو ڈار دی اللہ دا اوریو ماچا بڑو کے مائی دی مائی خطے میں کبھوں گا الحمدللہ مالی آئی جشون بجے تا تنکو دا چوک دی باغا دا سیاسی مدریان ندی چلے بادے بدلے اثر کی چلی امریکی والم سے بکم جاری کڑ چلک چٹ لشا ہفتہ والم سے ہفتہ والم سے بانڈے وتڑا ہم یار یو ہم جے انشاءاللہ ہم جے بیا پیسو بنے شناختی کڈونا خستن شروع کڑی اللہ کا بدے دا الیکشن راشی بیا پخولہ کی نہیں انشاءاللہ دے پی رب دے آؤٹ کو میدان نکا خیر انشاءاللہ دے اللہ پا فضل دے پیسوں سے آسط سر نفرت وکو دا دی ایمان دے دجالی نظام اگا سسٹم دا ایمانو نخلی ایمان خرچ نکو رو رو مرگ جونشتا کبر خلق خلاص دا اللہ با بختنا کئی با بے ملا شوگو را مارکیٹ کے در گران دا شفی جان والد صاحب دے تحریک انصاف بنیاد یخیو دے شفی جان والد صاحب او دے کور للا سنو پڑکو دے موقع در منو لگ زور سرا کنے آر لگ نور زور سرا لگ نور زور سرا دوچا نسیم آفریدی کور تحریک انصاف سر ہم رستہ کڑے دا دے موقع در منو دولا ہم لسنو پڑکو پلیز لگ زور سرا دوپی بانی رسا مرے گا اس راغ لیو ایڈوکیٹ آفتاب عالم زرہ بانی
داغه مالوی چې شریار بای ځان هم خرڅوم او حق مقابله وکوم ما به ته چې ځان خیال ساته چې شریار بای ورکر به تکلیف کړه ما به ته چې ما کور باندې ډیر څه تیر شو خدای رسول الله غرا اما دې مور خور لور عزت سوال دا به مې داود لوي دا به مې شفی لوي دا به مې ساجد لوي نسیم لوي به مې وي خورم زیشان ټول لوي به مې وي هر دې پاتې ورکر لوا چې کوم چور کسان چاچا ټیکټ ول اپلای کړي امتیاز قریشی ورور لوي به مې وي ټول لوي به مې وي زه تاسو له دا سوال کوم چې هفته عالم دې تاسو غیرت دې پاره ویلار دا ما ټیم وارو اما ټیم نن نو ثواب په قران مجید مو په میدانونو حلف نه خلو مفتی صاحب را سراوی او دس بکیگی جمعات کی بکینو او بکران محل خلو انشاءاللہ چه چوک سبا ایمان خرچ نکی شریار اتے ہوا اورا داود اتے ہوا اورا شفی جان اورا آفتاب علم اورا چه سبا داونے چه وڈار شوام پریشر رب نے راغ لے دے دار دے اللہ دا ایمانو نبا نخرچ ہوئے انشاءاللہ بیزن اللہ نو داود لم اللہ سنو اپڑا کولو شفی جان لم دا پوڑ لے بیا اپڑا کولو دا سنے اپڑے اب علم نمبر دا آواز مو صرف بابری بانڈی لنا آئے موہ مورد اللہ سر چورے دودا دا آواز کراچی پسند کے زرداری صاحب او پبل لمیا صاحب چراغل دا اپنی گینا چیتا وکم خوراک وکم کا خبری وکم خلقوں کے خطلے لنے شید دس لا سنا آفتاب عالم لو پڑکو چہو بڑے سلسلہ راشی نا نا دا سلسلہ راشی یو پر ابیا یو پاتر او دا ہاں گا دوپا ہے لگے خیری انشاءاللہ شوگر بلڈ پریشر بمسل کی گی سیاد بمتکہ انشاءاللہ بینگن ترانی آئی چے سبزے خرو سبزے دینا بہرا میرا ہوگا سبتہ سبے لگاؤں انشاءاللہ اللہ مہمان میں سلامت لر آخری نیزان للا رہے تکبیر دے مسلمان دخمنان اللہ سواندہ چی قضا مسلمنان اللہ آواز بیرشی فلسطین شہیدان اللہ او دے شہیدین مجاہدین کلمہ حقلہ نعرہ تکبیر سلامت لر و سلام پاکستان زندہ باد کوہاٹ بمبٹ ہمیشہ دے پار زندہ باد پائندہ باد میرا تاسو دینے یہ اوڑ کی نا موبائل خصدہ دے آزائے تاسو لنے کی ویڈیو کا موبائل غلر آور دے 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 دے